ټول نه مخکې خو زه ستاسو شکرګزار یم. موږ اولنی فرض دا دی چې موږ به د عوام تحفظ یقیني جوړو انشاءالله. د هغوی د جان، د هغوی د مال، د هغوی د پراپرټي تحفظ زموږ ذمهواري ده او هغه به موږ په احسن طریقې سره کوو. دې ماحول کې زموږ ریجنل پولیس افیسر محمد سلیمان صاحب او زموږ سیفه سالار د ډسټرکټ جناب نذیر خان دې سختۍ سره نوټس واغست او هغوی یو ټیم تشکیل کړ چې د هغوی عزت زه وګرځېدم. هغه ټیم کې موږ سره د خپل پیشورانه خلک دي، د انویسټیګیشن مطابق، د اپریشن مطابق او د زموږ چې کوم ڈی ایس پی صاحب دی دا یو ټیم جوړ شو. په هغه ټیم کې موږ دومره ایفرټس وکړو چې موږ هغه خلک ته ورسېدو چې کوم دا د ستاسو مخکې ولاړ دي، او دا ګروپ به انشاءالله دی چې کوم نور خلک دي هغه هم ارس کوو. د دې نه چې کوم ریکوري موږ کړی، کوم سیټنګ موږ راوستی دی، نو هغه تاسو مخې ته دی. څنګه ایس پی صاحب تاسو ته وفرمایل چې یاره دا موږ کوم ګینګ نیولې دی او کوم حالات جوړو، نو په هغه کې د ډسټرکټ چارج د پولیسو چې کوم محنت دی هغه بالکل تاسو ته مخې ته دی، او زموږ ڈی پی او صاحب موږ آر پی او صاحب په دې باندې ام هغه کړو چې یاره په چارسده کې رقم داسې وکوې پی در پی کمی شوې دي، نو په دې کې کار کول دي. او زموږ چې کوم د ډسټرکټ کمانډر دی جناب نذیر صاحب او ډسټرکټ پولیس آفیسر چې راغي خصوصت په دې موقع باندې ذکر ونه کوم، نو دا به زیاتی وي ځکه چې ڈی پی او صاحب موږ سره په خپله په دې کې په هر اپریشن کې ساغشته ده د شپې د ورځې چې کوم دی موږ سپورټ کړو ډېر زیات او حوصله ډېره زیات را کړې ده، او زموږ د ټول ډسټرکټ چارج دی فورس مورال چې کوم دی اوچت ساتلې دي، او د هغې سلسله دا ده چې په هغې کې زموږ چې څومره ځوانان دي نو هغې ټولو پکې بھرپوری سا اغشتې ده، او شپه ورځې به ځان یو کړی وو. په هغې کې موږ دا چې کوم توصیف یو ګروپ دی دا موږ ته ډېر دلته کې اکټیو شو چې په دې کې دي سنیچنګ سکول او پیسې خلکو نه اغشتې دي، موبایل فون یې اغشتې دل، او د دې نه علاوه چې کوم داسې کورونه به وو هغې ته به دي اوړېدل، کورونو کې به دي غلاګانې کولې، دغه قسم وکوې موږ ته دلته کې رپورټ شوې وې. په هغې باندې کم کار وشو او دې کې چې څومره ټیمو د دې ټول پیشورانه مهارت استعمال کو او ښکلې طریقې سره چې کوم زموږ هیومن سورسو پکې هغې پکې کارآمد راوستېد، او ا ټیم ته مونږ ورسېدو. ا ټیم مونږ ټول چې کوم دی گرفتار کو، مونږ اریسټ کو، دا هغې نه مونږ ریکوریز وکړل. هغې چې دوران واردات کوم اسلحه به استعمال کو هغه اسلحه مونږ ریکور کړه، دې سره کوم موبایل فونز وو هغه سنیچ کړو هغه مو ریکور کړل، کومې پیسې د خلکو نه اغشتې وې یا کورونو کې کومې دي غلاګانې کړې وې دا هغې ریکوریز مونږ وکړل، لکونو روپۍ مونږ ریکور کړې. او انشاءالله دا کاروبار چې زموږ کمی دي د چارسدي د پولیسو نو دا به دستور چې کوم دی جاری دي. په دې کې زه تاسو سره دا ډسکس کوم چې په دې کې دا یو څو کیسز دي او دا ډېر چیلنجنګ کیسز وو، او دا واقعي د پولیس لپاره یو ډېر د پریشانۍ خبره مې او د عوامو لپاره مې چې په دې کې دی دوران سنیچنګ فایرنګ کړو، په فایرنګ سره هغه کې چې زموږ کوم مدعي مقدمه وو هغه پکې زخمي شوی وو ډېر، او هغه د موبایلز او پیسې او نور سیزونه میزونه چې کوم سنیچ کړو اغشتي په زور باندې. د دې کې دا یو مقدمه موږ سره په عمرزو تاڼو کې تاڼه کې رجسټر شوی وو په 6/9/2023 باندې. دغه حساب موږ سره په عمرزو تاڼه کې بل یو وکوا شوی وو، د هغې اف آی آر رجسټر شو چې په هغې کې دی د یو کور نه غلا کړې وه، هغه موږ سره هغه کیس ورک آؤټ شو. په دې کې د دې نه علاوه د عمرزو په تاڼه کې بل دی موږ سره چې کوم دی یو سنیچنګ کړو، په هغې کې دی په زور باندې د اسلحې په زور باندې دا واردات کړو، هغه کیس په دې کې ورک آؤټ شو. داسې نور داسې کیسز دي چې هغه د ډسټرکټ په نور تانه جاتو کې هم دی مطلوب دي او هغه کیسونه هم شوي دي. د دې نه علاوه پېښور ډسټرکټ کې او نوشهره ډسټرکټ کې او دغه حساب چې کوم موږ سره نور ګرچاپېره کوم ډسټرکټ دي په هغې کې دی ټولو کې دی انوالو دي، دی کیسونه ډېر زیات واردات کړي دي او دا غي انویسټیګیشن شروع دي. مزید به پدې کې ان شاء الله نورم داسې انکشافات کیږي، ریکوریز به پکې کیږي او دا ستاسو مخې ته وړاندې دي. دی کې دا عبد الله نومې دي، دا افغانستان سره تعلق ساتي. دین علاوه شانواز نومې دي، دا بټګرام سره تعلق ساتي. عرفان دي، دا بټګرام سره تعلق ساتي او حال پېښور، دا پېښور کې اوسيږي. جلال نومې دي، دا د ملازو دي، ریګي ملازو دي، پېښور ډیسټریکټ سره تعلق ساتي.
توصيف نومي دي دا مو چار سدي سر تعلق ساتي حال دي پشاور کیو سيگي سلیم نومي دي دا دا دير دي او دي پا پشاور کیو سيگي نو دا ټول چې دي دي را ټول شوی دي د مختلف ډیسټریکونو او دا ټول د دې رهائش په پېښور کې دي.